که هواره که ګړنګ و پکې پروت د وینې رنګ و پوره 21 کاله وشو د پښتون په خاوره جنګ و د مرمو او ډزو شور و که ماښام که ماسپښین و بارانونه د فتوو و څوک به تور و څوک به سپین و یو مذهب یوه خبره یو اسلام و یو مو دین و یو مو لمونځ یوه دعا وه یو الحمد و یو امین و یو سازش و خلکو وکړو یو انسان و یو مشین و دومره پته مونږ ته نشته چې دا روس و او که چین و شنې سړکې ټولې بند وې پټکونه پکې جوړ و پښتنه یې وویشلې تنظیمونه پکې جوړ و چې کوم غر ته دې کتلی سنګرونه پکې جوړ و شنه نښتر په ګلو ویشتې پرهارونه پکې جوړ و په وطن باندې لمبې وې شنه دودونه پکې جوړ و ورځ کې 100 مړي کېدل چغې ویرونه پکې جوړ و هدیرې به پړه کېدې نوي قبرونه پکې جوړ و خاموشي وه هدیرو ته تللې وړکې غنم رنګ و پوره 21 کاله وشو د پښتون په خاوره جنګ معلومات خلکو ته نه و چې خبره هوایي وه نه اخبار کې څه خبر و نه د میډیا رسایي وه یو به ریډیو پاکستان و یوه ډیوه او بي بي سي وه نه سندرې خلکو ویلې نه غزل او رباعي وه نه به مینه چا کوله زوروره تنهایي وه د وطن د غرونو پیغله ځان ته ناسته سودایي وه ګډو نه خوړل وښو کې د بارودو بدبویي وه نه شپونکی و چرته غره کې نه په کلي کې ملنګ و پوره 21 کاله وشو د پښتون په خاوره جنګ نه به غږ و چې دا څوک دی نه کولې چا پوښتنې په جومات او مدرسو کې هره ورځ کېدې چاودنې نه خادي وه نه اختر و نه ودونه نه کوژدنې پیغلو نه کښوې په سر کې شنې پتنګې سپینې ستنې Start دی نه چا سترګې تورولې نه خالونه و د زنې نه غوټې وې په کمسو کې نه په زلفو کې ریبنې نه سبو ته جنکۍ تلې نه وې ګل د غرو لمنې نه ګودرې وې سپین غاره نه د شنو بنګړیو شرنګ و پوره 21 کاله وشو د پښتون په خاوره جنګ